ملګرو یوه لطیفه مشهوره ده، ټوکه ده چې یو ملا و خبرې په جومات کې کولې، چې په کربلا کې د حسین په ملګرو باندې ډیر زیات ظلمونه وشول، په دوی باندې اوبه باندې وې، په دې باندې خوراک بند و، چرته تللی نه شول، ډېرې خبرې یې کولې. نو هلته خلک په جومات کې چې ناست وو، دوی ډېر زیات د غم اظهار نه کوو. نو ملا ورته وویل چې ګوره دومره زیات ظلم و چې حتی کې په دوی باندې نسوار هم بند کړي وو. نو بیا و چې خلک وجاړل. دا یوه ټوکه مشهوره ده، اگر چې زه د دې ټوکې خلاف یم د چې یو خاص خلکو پسې جوړیږي. زما مطلب دا و د دې ټوکې نه چې په یو خاص کانټیکسټ کې، په یو خاص علاقه کې، په یو خاص ځای کې، په یو خاص خلک کې چې کله ته پردي مثالونه ورکوې، چې کله ته د دوی سره پردۍ خبرې کوې، نو دوی د کوم مقصد دپاره چې ته کوې هغه ته نه راسي. چې کوم مقصد دپاره ته مثال ورکوې هغه مثال هم نه پوهېږي. چې کوم خبره ته دوی ته رسول غواړې هغه هم نه رسي. نو که کله ته خبره راوړې د دوی په دې کانټیکسټ کې، د دوی په دې کلي په حساب باندې، د دوی صورتحال مطابق، د دوی خپل حالاتو مطابق ته ورته ووایې، نو بیا ورته اسانه هم شي، په پوه هم شي. اوس زما مطلب دا و چې د موجوده څو ورځې، یو هفته وشي، نو یوه هفته وړاندې ما د ځوانانو یو ورکشاپ په پېښور کې، په دې کې مونږ خبرې ډېرې وکړلې ځوانانو سره، د خپل تحریک خبرې مو ورته وکړلې، د باچا خان د تحریک، د عوامي نیشنل پارټۍ، د نور، د پیروشان، د ټول فقیري، لکه دا ټول شیان مو ورته وسپړه. نو په دې کې لکه فضل الرحیم مروت صاحب هم راغلی و، ډاکټر خادم حسین و، ډاکټر شاهنواز و، ډاکټر ریاض و، دوی دا ټول خبره د ژبې، د پښتو ژبې، دا ټول شیان ورته وویل. نو زما نه بیا په خیري ورځ دا تپوسونه کول د ځوانانو، وویل چې هلکانو او جینکو دواړه وو. نو دا د بي ایس و، په یونیورسټۍ کې سبق ویل. نو وی چې نه، دا خبرې چې تاسو کوئ دا خو اولي ځل مونږ ته بنیادي هم ښکاره شوې. بنیادي مطلب ډېر ضروري، د بنیادي نوعیت. په دوم نمبر کې سوال، یو خو دا سوال دی، بل سوال دا دی چې دا مونږ ته په یونیورسټۍ کې ولې نه ښیي؟ مونږ ته دومره سبقونه وویل، په سکول، په کالج، په یونیورسټۍ ته راورسېدو، دا خو مونږ ته څوک نه دي ښودلي په کلاس کې. ما ویل چې تا ته به یې ولې ښیي؟ بیا خو کنټرول نظام نشه پاتې، بیا خو ته په خبره پوه شولې، بیا خو ته کریټیکل شولې، بیا خو ته روډ ته هم راوځې، بیا خو ته سیاسي کېږې، بیا خو ته احتجاج کوې، بیا خو ته خپل دوست او دشمن او ملګری او هغه پېژنې، بیا خو ته خپل غمخادي هم پېژنې، هر شی بیا پېژنې. نو دا شیان خو دوی ته په سهولت کې نه دي، دا خو د دوی خلاف ځي. اوس زما دا ټول خبرو کولو مطلب دا و چې په واڼه کې یو ملکان راوتلي دي، هلته څه پکې کاروباریان دي چې په بازار کې کاروبار دی، او دوی ته ټول عمر دا ښودلي دي چې ګوره ته کاروبار نشي کولی چې دلته طاقتور قوتونو سره ستا اړیکې سمې نه وي، ته دا نشي کولی، ته ژوند نشي کولی، ته وخت تېري نشي کولی، ته چې په وزیرستان کې په دې جنګ حالات کې ته وخت تېري کوې، دلته به د دواړو قوتونو مطلب دواړو، که دواړو ورته وایي، که یو ورته وایي، خو بهرحال دوه نومونه دي، د طالبانو د فوج سره، دواړو سره به ستا اړیکې ډېرې ښې وي، نو وغیره وغیره. هغه خلک هم وو پکې او ملکان هم وو پکې. ملکان خو بیا تاسو ته اندازه لګي چې د دې یو خپل یو باقاعده یو نظام دی، هغه نظام کې به خامخا دا کار کوي. د فوج په حق کې، د فوج زنده‌باد دپاره دوی یوه ریلي رایستې ده. تعداد یې کم دی، خو دومره همت شته پکې چې راوتلي. د دې مطلب دی شاته پوره یو منټالیټي شته، موجوده ده. بیا هلته د ګورنمنټ سکول دی، په واڼه کې های سکول دی، مطلب واحد سکول دی چې ډېرو خلکو سبقونه پکې ویلي دي، د واڼه په مین بازار سره نږدې غټ سکول دی، او ډېر پخوانی دی، او ډېر خلکو سبق ویلی دی پکې. ښه اداره ده. نو د دې ماشومان استادان هم ورسره دي، او روان دي ورسره، او ماشومانو ته پلی کارډز ورکړي دي د پاک فوج زنده‌باد.
یوه ریل یې وستلې ده. اوس زه چې کله هلته ځمه واڼه ته، نو هلته زه سټډي سرکلز کومه. عموما سټډي سرکل زه د ځایي خلکو که کومه، نو زه چې کله وګورم ډېر د سکول هلکان پکې تعداد یو مغول خیلو کې چې کومه سټډي سرکل کوو هغه کې بیا د سکول هلکان هم پکې وي، د کالج هم داسې، خو په نورو سټډي سرکل کې بیا د سکول هلکانو تعداد ماته نه ښکاري. یو خو ما د ځان سره ووایي چې بس زه به دا دپاره د سکول او کالج هلکانو سره ریګولرلی وینم، ملاقاتونه به کوم، او چې څو ملګري مې دي په واڼه کې یا په نورو علاقو کې، په ټولو ضلعو کې چې کوم ملګري مې دي، دې ته به هم خواست کوم چې تاسو د سکول او د کالج هلکانو سره وینئ، کینئ او سټډي سرکلز کوئ، علمي بحثونه کوئ، د کریټیکل تھینکینګ دپاره، د تنقیدي سوچ دپاره چې څه هم سهولیات، څه هم ضرورت د دوی وي، په ذهن کې څه سوالونه وي یا څه ضروري شیان وي ورته او ورته ښیئ. او بیا داسې دي چې په دې کې ما چې کله هلته ومه، نو په دې کې د په واڼه کې د سکولونو ما لږ جایزه واخیستله. په دې کې چې کوم سکولونه دي، په دې کې یو د جنا فوټو به لګېدلی وي، د جنا صاحب نه علاوه د اقبال صاحب فوټو به لګېدلی وي، او په یو سکول کې مې ولیدل د قدیر، ډاکټر قدیر فوټو یې لګېدلی و او ورسره لیکلي و، ټایټل یې دا و محسن پاکستان. نو بیا ما سوچ وکړ، د ملګرو سره مې ډسکس کوم، خبرې مې وکړلې چې که دلته د دې علاقې مشران، د پښتانو مشران، مطلب مینیمم چې انډسپیوټډ دی، د باچا خان او د نورو پښتنو مشرانو، مثلا که تاسو د اوسنۍ چې کوم مشران دي د پښتنو سیاسي مشران یادومه، نو د دې فوټو نه هم لګوئ، نو تاسو خو کم از کم چې په کم باندې ټول اتفاق ته اخو ولګوئ. د دې فوټو سره څه نور داسې بدلون په یو ورځ کې نه راځي، خو د دې فوټو سره به یو خبره راشي، د دې فوټو سره به یو تاریخ راشي، د فوټو سره به یو اجتماعي حافظه را ژوندی شي. هغه دا وي چې دلته یو سړی و، دا به څه کول او څه به و، د قام دپاره، د خلکو دپاره څه کار به کوو، نو دا به راشي. او بیا به د خلکو ګوره چې کله خلک کنټرول نه وي، د علاقې په مسایل پوهوي، په خپل مسایل پوهوي، نو دا به خامخا تنقیدي جایزه کوي، ځکه چې موجوده چې کم کانټینټ ورته وي، کم ټیکسټ بک وي، کم نصاب وي، په نصاب کې چې څه شیان ورته ښودل کېږي، او بیا دای د خپل علاقې، خپل سیاست، د خپل تاریخ، د قامي حافظې، د هر شي نه خبر وي، نو بیا به د خامخا به د تنقیدي جایزه اخلي د دې نصاب. دا یو داسې وایي چې دا فطرتي عمل دی، دا به خامخا کېږي. اوس په دې کې د دې ځوانانو ته په دې سکول، په کالج او په دې یونیورسټۍ کې د خپل تاریخ او د خپل سیاست او د خپل علاقې متعلق وینا یا ښودنه دا دومره ضروري ده چې د دې بغیر کریټیکل تھینکینګ د دوی زیرو وي، د دې بغیر دوی وجود نه وي، هېڅ شی هم نه وي، لکه مطلب سوچ یې نه وي، بس یو په هوا کې یو شی الوزي راالوزي، یا د چا په کنټرول کې یو شی دی چې بس په تار باندې تړلی دی او د ګوډایي غوندې تاووي راتاووي. که دی ورته وایي چې زنده‌باد، بیا زنده‌باد کوي، مرده‌باد مرده‌باد، دی خپل چایسز نه ګوري.